د هر قسم حادثو او هر قسم مصیبتونو نه د بچ کېدو لپاره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خودلې شوی یو آسان ترینه کلمه. زما عزتمندو په دې ویډیو کې درته یو آسان ترینه کلمه درخایم چې ډیره مختصر ډیره وړه شانتې ده. خو که دا کلمه تاسو سهار مونځ نه بعد درې ځله وایئ نو تر ماښامه پورې به الله تعالی تاسو د هر قسم حادثو نه او هر قسم مصیبتونو نه محفوظ ساتي. او که چېرې ماښام مونځ نه بعد درې ځله وایئ نو تر سهاره پورې به الله تعالی تاسو د هر قسم مصیبتونو او هر قسم حادثو نه محفوظ ساتي. زمي صدمندو کلمه لازمی زده کوي ځکه چې دا مصیبتونه هم انتهایي نن سبا زیات دي او حادثې هم انتهایي زیاتې شوي دي. هر طرف ته حادثې دي. څوک فلان کی کس په ګاډي کې اکسیډنټ وکړو او وفات شو یا څوک زخمی شو او دا موټر سایکل والا حادثې خو بې شمېره دي. سو کوئی فلان کی کس موٹر سائیکل اجنگولو او سو کوئی راپری وته تینا سو کوئی درازه په خړو سو کوئی یو خبره سو کوئی بل خبره او وی وفات شوه دے او سو کوئی چې ډیر سخت زخمی دی وی د مرگ په حالاتو کې دی. نو زمي عزتمندو حادثه انتهایی زیاتې شوه دی. د اکسیډنٹ وی کنور حادثه وی دا انتهایی زیاتې شوه دی. دا کومه کلمه چې درته درخایم برای کرم دا استه کې په سکرین درته لیکمم دا از دکی او سحر مزدباد دریز لوای او ماخم مزدباد هم دریز لوای. نو انشاءاللہ مصیبتونو نبامم اللہ تعالی محفوظ ساتی او حادثو نبامم اللہ تعالی محفوظ ساتی. نو کلمه کما دا وقشی وطا کلمه دا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیئ فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. دا کلمه دا خب بیا ووری بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا کلمه سحر مزنبات او ماخام مزنبات درې درې ځله وای نو ټول ورځ به مو الله تعالی د هر قسم حادثونه محفوظ ساتي. یو واجب واقع به درته د دې کلمې باره کې بیان کما. د یو سړي دوه ښځې کړي وي ښه او دا تاسو ته پته ده چې دا کومې بنی وي دا خو یو بل ته ډېرې زیاتې بنیته وي یو بل سره نه لګي بس جنگ جګړې وي. دا سلی چې کومې دوه ښځې وي که نه یو ښځه چې وه دې بلې ته ډېره زیاته بنیته وه دې سره نه لګېده دې سره یې بغز و دې یوې ښځې دا غوښتل چې دا دې زه مړه کړم څه په ذریعې سره یې وایي مړه کړم. نو دغ کې زنانه له دا چې کومې ورسره نه لګېده که نه دې ورله چی وکړې وایي تا باندې به زه نن چی څکم. دا چیو کې ورته زهر واچول چایو کې ورته زهر واچول. خو چې دا کومه بله زنانه وه دا ډیره نیکمله وه ډیره دینداره وه نو چې څنګه دې ورته وایي ټیک شو زه به تا سره چی اوس کما دې چې ورته کومې پیالې کې زهر اچولي وو چیو کې دې چې ولې څنګه راوړه. نو دغه نیکمله زنانه چې وه دې چې څنګه دا چی څکلي مخکې تېنه دا کلمه وویلې بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا کلمه وویلې او بس دغه کچه اوس کلی نه سوری دغه کچه چې څنګه اس کلی کنه چې چایو ته وکتل دا چې اورا نشوي اچه خراب شاندی شي کنه اورا نشي اچه مکمل خراب شوي. نو بیا اورا نشي خو سوکنس کی چې چې خراب شي خو بیا سوکنس کی کنه دا چې و دې ته خو دا چې خو اورا نه دا خو د سکلو نه دی دې بل ته چې څنګه خو دلا چا وته وګوره حیران شي چې دا غصه مې د می چایو وي ما چې وروړي سمې د می ودا سه چلو شو پکې دې ته وی چې دا څه وجه ده دې ورته پکې وویلې بیا چې ما پی دا کلمه وویلې بس دا ډېر ښه پیمانه شي او په ژړا باندې شي دې نه معافي وغواړي چې تا نه زه معافي غواړمه تا الله تعالی ته څومره نږدې ته ما مړه کول غوښتې تا ته ما په دې چایو کې زهر اچولي وو خو تا دا کلمه وویلې نو تا الله تعالی د دې نه د بچ کېدو دپاره دا چای اوران کې دا چای خرابې کې تا الله تعالی ته څومره نږدې وایي دا چل کلو ما ته معافي وکړه آیندې دپاره به زه تا سره هېڅ قسمه بغوس نه ساتم هېڅ قسمه نفرت به تا نه زه نه ساتم تا سره به زه مینه او محبت ساتم. زمي عزتمندو دا کلمه زده کوي سحر مونځ نه بعد درې ځله وایي ماښام مونځ نه بعد درې ځله وایي هېڅ قسمه مصیبتونه به تاسو ته نه راځي او هېڅ قسمه حادثونه به تاسو الله تعالی محفوظ ساتي. ټیک شوه کوشش وکړئ ویډیو د ثواب په نیت باندې ډېره ډېره مخکې شیر کړئ چې ټول مسلمانانو ته ورسیږي او هغوی هم الله تعالی هر قسمه مصیبتونه او حادثونه محفوظ ساتي. ټیک شوه الله رب العزت مو خوشاله باز ساته دعاګانې کوئ دعاګانې به کوو الله پامه.